ولنی اپشن چې دی هغه صرف اول چې دی زمونږ د سپورت لپاره یو ځای سرکاري په کار دی چې یاره زمونږ دا کلاریان د دې سوال او زارۍ او مینت نه خلاص شي او د دوی خپل میدان یو په هغې کې خپل اکټیویټي 99% تعلق دی هغه د کرکټ ته لاس واري دي چې ملګري راکړل چې په غم خوشحالۍ کې زما سره زما سره لیدل غواړم زه یم چې په دوی کې سپیرټ وي اورې په دوی کې یو جذبه وي چیار زدی مطلب دا داسی یو ټیم جوړ کوم چیار تماندری خلک لاړ شو ته د کلاریانو ته وګوري چې کرکټ وګوري چې واقعي خلک داسی کرکټ کوي او داسی د یو ټیم ډیسپلین دی او ان شاء الله تعالی دا یو مشرور ان شاء الله زو بس تاسو سره هر ټیم ولاړ یم او زو بس تاسو سره بری کتابی دار یم او په ما باندې په دې خبرو کې دیسی راځي لکه خلک چې په یو مشرور ته خبره کوي ټولو کرکټرانو ته په خیرالې وایو او خاص طور پر زموږ میلمنو ته ډېر خواږه درانه ښاغلي میلمانه په خیرالې وته وایو په خصوصي توګه د ګلرنګ خادی حال هم ډېره زیاته شکریا ادا کوو د هغې د منیجمنټ چې موږ موږ سره یې په دې پروګرام کې تعاون وکړو ډېره مننه مهرباني او شکریا ادا کوو د پروګرام په حوالې سره دلته سلګ وضاحت وکړم چې نن موږ ولې راغونډ شوو یار انیورسری ده نو په هغه په حواله سره موږ دلته راغونډ شوو صرف انیورسری نه ده بلکې د هغې نه علاوه نیو چې کوم د ټایګر 11 قیادت دی هغه به هم نوي چې کوم ینګسټر کپتانان دي هغوی ترلاسه کیږي او د هغې نه علاوه د ټایګر 11 دپاره یو د هیډ کوچ هم د مقررولو اعلان به کیږي او د هغې نه سری منی انعقاد هم شوی دی د ټایګر 11 چې کوم پلیئران دي چې په دې کال کې د هغوی سره پرفارمنس دی د هغې په حواله سره به ایوارډونه هم تقسیمېږي انشاءالله ډېر خوند به تي واخلو ډېره مزه به وکړي بهر حال بلا تاخیر د پروګرام باقاعده آغاز د تلاوت کلام پاک نه کوو د تلاوت دپاره جناب یاسین تخواس کوم چې راشي او ستاسو د وړاندې تلاوت کلام پاک پیش کړي جناب یاسین صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم اوس دا ټایګر 11 د تاریخ په اړه لګي خبرې ترې تاسو سره کوم چې هغوی په دې درې کال کې اچیومنٹ کړی دی هغه سره شیئر کړو دې لپاره د اعزاز د دې لپاره یو غټ اعزاز داري چې ماندرا کې کم نایټ کرکټ ټورنمنټ جوړ شوی دی نو هغه هم ټایګر 11 ماندرا ګټلی دی بل دا چې دوی په سرکاري ټورنمنټس کې هم حصې اغستې دي بلکې د سرکاري توګه باندې دوی ته یو انویټیشن ورکړل شوی و چې بھائی دا هغه ټیم دی چې دونه په لږ وخت کې او دونه اچیومنټ حاصل کړي سرکاري ټورنمنټ بیا د ګلرنګ خادی حال هم ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې هغې موږ له چې کوم پروګرام دی په ارینجمنټ کې پای کې ډېر زیات تعاون وکړو اوس جناب زه خپل په میلمنو کې بلال صاحب ته بلنه ورکوم چې راسي او تاسو ته د موقع په مناسبت سره یو څو خبرې وړاندې کړي جناب بلال صاحب بسم الله الرحمن الرحیم میلمنو په اجازه سره خپل خبرو آغاز کوم پہلے خو دا ٹائیگر 11 چې کوم منیجمنٹ ته کپتانان دی زغولا مبارکباد ورکوم خلک وای اکثر زنګ نه ته پوسټ کایره کرکټ سره کې او
سای تعالی درکلا و سر تا مالی دیر خخ عمل گری راکلا مالی دیر خخ تعلقات راکلا مالی پیچان راکو زما چکم 99% تعلق تے اگر کرکٹ تلا ساری جچ مرگری راکلا چپا غم خوشحالی کی زما تھرو زما تھر ولاو مدا طرف دا کرکٹ تلا کرکٹ دیر زیاد سور کئی انسان لکھو دا دور تا خیال نہیں چی رکھو نور پر دو پر زندگی کی دیر چینجز راولی کدی پا خط طریقہ بانی کئی ایو پیرا صدام لا غلا طول لا مبارکی ورکو ما او دا توقو تی ساتم چی انشاءاللہ را روانا پیرا ودا دینا پا خط امدام سر را روانا انیورسری دا تایگری لیون مونگ مناو جناب زوس بلخ پل میلما عبید الرحمن سیب تا خواست کم جراشی ټول مخ کې خو دا ټایګر 11 کم چې مینجمنت دی صدام دی دا نورمر غریزی ته پروګرام جوړ کړی دی یو ډیر بهترین اقدام یې کړی چې په پروګرام راغون کړی دی او ټول کسان یې راټول کړی دی او ډیر خپل پروګرام جوړ لی زه به خبرې کوم څو کلیان ته یو ښه کلاړی هغه چې هغه اوسه یو ښه انسان وي موږ له پکار چې د خپل ګیم سره موږ اخلاق چې کوم دی هغه هم ټیک کړو او موږ په معاشره کې ځینې خلک یاد کړي چې کس د معاشرې خبر دی او دی ښه رول ادا کوي بیا د مینجمنت ډېر شکریه ادا کوم چې دومره ښه پروګرام جوړ کړی دی او پروگرام ماشاء الله ډېر زبردست روان دی او زموږ طرفه چې سر تعاون کېږي د ټیم دپاره د کنګ الیون دپاره زموږ چې سر تعاون کېږي مونږ بالکل دی تیار یو مهرباني جی اوس جناب مونږ یو دوه چیف ګیسټ راغوښتلي وو وایي کې یو چیف ګیسټ زموږ را رسېدو والا دی او بل زموږ سره جناب چیف ګیسټ ظفر اقبال صاحب موجود دی ډېر شکریا ډېر مننه او ډېر زیات مونږ مشکور یو تاسو چې ډېر مصروفیاتو باوجود تاسو مونږ ته ټایم راکو ډېر مننه ڈیرا میرا جناب سلیم بابو صاحب صدر پاکستان پیپلز پارٹی ماندرا اور سابقہ رحمان الرحیم دا ٹول ناول استاد دا ٹول نا معذرت غواړم ځکه چې تاسو نن ډیر انتظار وکړو او دا مقدس وا ایمان چیرالو لکا رمیش گھنٹہ دو مخ کی راغلی زیاد تے ماشاءاللہ دا زنگ مخ تناس تی ٹولا دا ماندرے ٹیلنٹ تی نو دا اغه پنده زبا در درې منه چې تاسو د کم وخت نه پیدا وې نو بس دا ټایګر لیون او دا د کرکټ چې دیغه کال په کال یونیورسيټي روان ده زبا هم چې دا په لسمه یونیورسيټي بیډا او بل تاسو تیار دي خو ګراوند چې دیغه تاسو فیسیلیټی ده اغه زمو سره ډیر د کمی کوزی دي خو ان شاء الله الله دی وخرا ولي به سیتی کرکټر په سیاست کې چې ما کم حصہ ده یا لس کاله یا دولس کاله تاسو په خوده یقین وکړئ چې چرته هم زمونږ دسې یو ښه دور راغی چې زمونږ د لاسو دور زما اولنی اپشن چې دی هغه صرف اوله چې دی زمونږ د سپورټس لپاره یو ځای سرکاري په کار دی چې یاره زمونږ دا کلاریان د دې سوال او زاره او مینت نه خلاص شي او د دوی یو خپل میدان یو په هغې کې خپل اکټیویټي چې دی د دې نه علاوه ستاسو بیا ډېر غټ شکر گزار یم چې دونه په قدر او عزت باندې تاسو د ډېر وخت نه زما سره یو مینه لرئ او هغه مینه هم برقرار ساتلې ده باوجود د دې په بعضې موقعو کې مونږ مطلب دا دی دا دی اوس دا موقع په کار دی چې زه په وخت راغلی یو یو خاص توجه ستاسو سره زما وي په هر حال زه هغې معذرت خوایم او ستاسو شکر گزار یم چې تاسو زما سره هغه مستقل مینه ده ان شاء الله زه تاسو ته دا یو خبره کوم چې سره د تعلیم نوکری موکری نه کوو خو په دې کلي کې یو یا څو پورې ژوندي وي ان شاء الله نو په هر حال زموږ د کرکټ او د کھیل کود دا میدان چې دی چونکی زه په خپل استاد بشانی یو کرکټر پاتې شم نو استاد په مصايبو مسایلو او دا غي د حل کول لپاره یا تاسو د سټیم در کول ته یا تاسو روح ته چې بکم شي خوشحاليږي میلاویږي لکه مثال په تور یو انساني او استاد دا پروګرام یو انسان راشي دوه خبرې وکي تاسو او سلام ځایو شي او دا غي نه د قشند اصل سټیمنت کوشش هم کړې پاینل لوم درغلی سیریز لوم درغلی او بیا هم در نزو د ٹائیگر 11 تا ستاسو دی سالگیره مبارک شی او د خپل طرف نه یو 5000 روپے هغه ستاسو خیر درې کلاریان دا سلام ځای ده پاره نور چی صحیح له بل سره به کوم شي ډیره مهرباني شکریہ